Gracias, Bibichi. Ya. شم چې خپل کور ته راورسېدم، ډېر غټ سفر او ډېره ستړی شوم. بیبی جی چې ته نه وې، زموږ غوږونه ساړه وو. څه مطلب؟ زما مطلب دا دی، د باندې واوره ورېدلې نو زما غوږونه ساړه شول. ګړنجوبین جی، زه ډېره ستړی شوې یم. یو ښایسته کپچې به راله پخې کې. او ها، ما ته سره بل کار هم دی، پټ کار مې دی در سره. هغه د چای څښلو بعد به بیا درته وایم، بیا زما کمرې له راشه. ټیک شو؟ ټیک دی بیبی جی. بس دا زما سامان یوسه زما کمرې له. ټیک دی بیبی جی. نور بوده ده شانو، ته لیری سه شانو، ته خبره سی دل ربا بدلی است کی؟ سه؟ دل ربا اوس بدلی است کی؟ هو، او د دې د پاره هغه ټي وي لځي ځان هم تیاری. نو د ټي وي د پاره د پروګرام د تیاری څه ضرورت دی؟ هیڅ ضرورت نشته، بس بیوټی پارلر ته تګ ډېر ضروري دی. رندار د بسکوټ وخوره. بیبی جی، د ټي وي موږ ته نه دی پکار چې موږ ټول هلته ورسو په ټي وي کې ګانې ووایي. ګړنجبینه، ته د موږ ټولو سه قوالی وایې غواړې؟ قوالی دا ډېر په دې ځب خبرم چې د قوالی څه مزاج دی. د قوالی دا خاصیت دی، یو سړی بل سړی مخکې نه پرېږدي، هر یو تر بل مخکې تېرېږي. اور بیا دوی دا تر کنا سونا تینو رب نے بنایا، کنا سونا تینو. سنگر وی، زما مطلب گلوکار وی بدلی دی ویل. بی بی جی، ستا د کردردانی ډیره شکریا. هیڅ کله ما غرور نه دی کړی. ډیر لمه خزم پاپ گلوکاری ما کوله، بیا زما شټ ورک سو، یعنی شټ چې دی هغه شارټ سو، شټ مینی کمیز. نو پروګرام را زولاړی، بیا ما قسم خوړلې چې پیټی بولا نه بزن زم، دوی به مارا غواړي. اٹ از مای ډیمانډ. خاص خو په ما کې هم دی یو مشهور گلوکاری، ټول صلاحیتونه ستا. کاش کو په یو وخت کې زه هم ش گلوکار وای. سوچ کی ورکس وی؟ او ہو رزی سنشا سوچ موالی. حسی شانو، تو خو بدلی دیر پکرار وای. تا خو تر طول غٹ خوبی دادا. حسی از ما پلار بم ما تویلی شانو، ستا دا آواز دیر غٹ خوبی دا. ما بور تویلی سم. اخبر تویلی ستا دونی شایستا آواز دی، دونی شایستا آواز دی، دونی پا شایستا آواز کی سندری وای، چی دا مالی گرد خلق را طول سی، او ستا سندری آور. واو. بی بی جی، دلربا جی چې تا هغه د پی ٹی وی بولان د پاره د غانو ایڈیشن ورکړي، تین برخه کې واخلي، ایسه کې واخلي، یو خیرات په پیدا کړي. سو ما ژوند غوډون کولی سو. اسې زما شکر دا کښنی کښنی ته به خیر ستي هډ ډیر ول. ها، کښنی کښنی ته به خیر رندار په تبخیان هم کانی ول کیش. هو بی وقوفا، زه هغه تبخیان نه در شوم، زه د ریکارډ والا تبخیان در شوم. خو بهرحال زه د دلربا په مقابله کې خامخا اوډیشن ورکوم. بس دی، اوس دې نو صحیح خبر وکړ. بهرحال رضیه، د مقابلې دپاره ما ته د څو وختو ضرورت دی. شانو، دا پوښتنه د ګړنجوبین څه وکړه؟ بی بی جی، په دې کې د نوټو، د ګوټو، د ووټو ضرورت نشته، د ریاض ضرورت شته. ریاض نامی سړی خو زه نه پزنم. شاویزه، ته پزنې؟ رندار، زموږ په کلاس کې خو یو ریاض شته، خو هغه ګانه نه وایي. زه
جایلان پاگلان سره زما واسطه سول بی بی جی دا ریاض کول ضرورت ستا زما مطلب دا دی دا زما غوندې استاد پیدا کوي اور بیا ریاض جن زده کوي سمدا ټک دی سمدا ټک دی سمدا ٹیک دے سما دا ٹیک دے سے آیا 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 سما دا ٹیک دے نظر میں پہلا تدلیا شو پنجام دخ پل ملے جڑا شی زد وقت تورش پو تورو تیارو تے تلوخ کے بلوم چھیرنا شی پی گئی بے اختیاری عشق وچ یہ سمائی یاد آ ہیرے اما لیکن خاوری ہیرے ہیرے مینس زمائی ڈبل رگ واورا جستا پا دیدن سوما لانگ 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 کلا بشرین یار راسے ہائے ہائے کلا بشرین سر ستا سو دا فن مطابق خدا سی ما سر یو شئی نشتا خو ہاں دا دا سونے سیٹ تواخل دا ستا فیس دی او ہاں چی شانو در نا خبر نشی چی تا زما استازی زما د داخله ماته سي چې زه چاته وایم چې زه ستا استاد یم دا خبر به زما ستا په مین کې راز وي بلکې زه به په جیب کې کښېږدم بلکې په جیب کې نه د کور په پیټۍ کې به کښېږدم بیا به کول پر واچوم انشاءالله څوک به په خبر نه سي ته دی وکړه ته دا بدله واوره دا امکان نشته چې پر دې بازار به بیا بیا رانم دا امکان نشته چې پر دې بازار به بیا بیا رانم که دې پس مینم خلوی موټ سبا بیا بیا رانم که دې پس مینم خلوی موټ سبا واه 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 سر زه اوس خبره شوم چې ته دومره غټ استاد یې ډیر مننه تشکر شکریا زم نن بلکې اوس په خبر سولم چې زم یو لوی استاد یم څه مطلب تم نه وی خبر زما مطلب دا دی چې پښتونواله باندې چې بما زړل نو زما مور براته ویل چې ته په سور کې نه زاړې نو بیا زه مور راونیولم شی ول تا ته راولم دغه بعد ما بدلی پریکټیس شروع کړې نو مور راته ویل چې زویا ته اوس په سور کې زاړې برال ته دا راته ووایه د دستانی تاولې په لاسونو کې اچولې دي کومې د دستانی دستانی ہے مولی پگاڑا کر ازما مطلب دے پلاس کر گی دی دا دا سی کسا ہوا دا چی ایوار زما مور ممی نو ز پر ریاض باندی ولی دلم ما ریاض کولی پیٹی مولا پیٹی؟ پیٹی مین آرمونیم نو ما آرمونیم چی بجاولی نو مور کئی رالا نو زی دیر سخت ہو ولم د غروځي ما قسم وښتلې بلکې قسم و خوړلې په غروځ ما ډوډۍ نه خوړلې ما قسم وښتلې چې مورې چې ستا د سپین سر قسم دی چې نن بعد به زه پیټۍ تلاس نه ورچوم نو د غروځي بعد ما دستانه واغوستلې زما شوکم پر شو د دې قسم پر خپل ځای شو نن د غروځي بعد زه پیټۍ له دا دستانو سره بیا مې برال استاد جی ته زما غانا واره زما ډیر خپل غانا زده ده تم زما گانا اور اور تا کوکش اها سٹاپ سٹاپ
سټاپ نه ودرې توبه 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 موږ د استادانو بغیر و پیټی ته کتلای نو سو پاینه کی خو ورته کتلې سې عینک هو عینک کتنجلا موږ بغیر سر لاس نو وروړلې ګور د موسیقي یو احترامي ادبي کتا ادب زکې تا موسیقي زکې کتا موسیقي زکړه تا ادب زکې دغه دوی خبرې دي چې چا ونیوللې اور په خپل جیب کې خپل دماغ کې واچولې نو هغه موسیقي زکولای شي په دماغ کې خو سر خیر دی په جیب کې نه راوځي بیا چې اور واچي په جیب کې کلام نه وي دا کلام جی ګلو مې رنگ گبر باد نو بہار چلے آنا مائن نر نر با نن نان دن در چیر لڑ چیر ندن نجا maja bartarasa chena dalta rasa chena chena chu chu shanu bibi khuna da shanu bibi na dara gale tuma ta aga raz da ka aga sur ta wai da musiki aga ibc موسیقی از ما ای بی سی نه دسته جی نه نه آغا ده موسیقی آغا سور توی چه موسیقی شروع کوی شروع کوی خب باجا شروع کوی نه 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 یو منت ها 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 سارے گاما سارے گاما پا دا نی سا سارے گاما پا دا نی سا دا من نیسا بیا پران نیسی سڑای زنیم پا خبر پا دغا باندی ساره گاما و چیش دی ها خو یو گاما باندی زا خبرم گاما پهلوان چې و سر ریټایر پهلوان دی نور زنیم پا خبر تا خو بخشتی نیور سر کری داغا پهلوان یا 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 مش بس موسیقی سر شوق دی مش خو نرم زړل رو حساس خلگیو سر جی تما ته یو داسې گانه راز دکا چې زیل ته په سټیج باندې په ډیر اسانی باندې وایم مطلب ما ته د موسیقي سبق راک زه به اوس موسیقي تم سبق ور کوم و تا ته بم سبق در کوم و خپل ځان ته بم سبق ور کوم ټیک دی وای وره نا نا مارا یا بار دارو رے مارا یا لا مارا ته داسې غانه وای ګورج بیبی جی تر څو چې زه په خپل په ځان کې کانفیډنس نه پیدا کم زه په خپل نه پوسم چې دا ژړا ده که دا سندره ده نو تاغو پورې زه تاسو ته نسم در زده کولی البته زه یوه ګینټه خپله مظاهره کوم اور خلک پر ما باندې دوه ګینټې مظاهره کوي دام یو د موسیقي صنف دی دا واو کنا سونا مینو رب نے بنایا کنا سونا مینو رب نے بنایا دل کر ویخ داروا کنا سونا مینو رب نے بنایا دغا درا درا تکور جی تشکر سر جی ته زما گانا واور چې زما څنګه خکولې आवाज ته ګوره وسورتا بیگم صاحب بیگم صاحب نه بیگم صاحبہ زه چاته صاحبہ نه سمویله بلکې وای اې چاته نه سمویله هغه دغه لپاره چې جان ریمبو مای نیم از جان ریمبو کاکروچ نو هغه بیا نه راځي چې جان ریمبو سرجی ته زما आवाज خلک واورا زه تا څنګه واورم ستا आवाज غسر نشکار کوي خو تا ته زما یو مشوره ده په موسیقي کې چې ته په کور کې پنکا ما چلاوا ولی خدا نه خستا هوا به تیز راسي ته بل روشندار ټنهو نو سر جی تاسو را ته وای چې باید आवाज څنګه وي باید اوردونکو ته داس کارسي
چې ستا په غاړه کې ستا په ستون کې کویل دی. جی کویل؟ کویل مرغۍ ده، د مرغۍ آواز کویل. چی پوچی کچو پوچی، دا د کویل آواز دی. په دغه کې ما چې پیدا کړه کویل. سر جی، نو زما په غاړه کې به دا دومره غټ کویل څنګه راځي؟ په چنګم به کار وشي؟ ټپس پرېږده، چنګم منګم پرېږده. ته داسې وکړه، په ما سي، ما ته ګوره اور دا ته راویه. ایک دونی دونی دو دون چار، چار دونی دونی دو دونی دونی، ایک دونی دو دونی چار دونی. بیا پر کرس پرک لاندې رای لکه نر مد ندر. سرجی سرجی، جا مندر آل آل آ. دا موسیقی کی دنیا سر دی، ګوردا چای په خپل را لی. سرجی تاسو دا چای وکړئ، اواز به مو نورم خپلوشي. سره ایسته یې کوه، خوله به مو وسوځي. دوني ښې چای ما په ژوند نه دي چلګي. نه نه باد، ته زما کچن سنبال کړه، زه به ریاض ته کوم. سرجي زه کچن سنبال کړم، نو دا غاني به څوک وایي؟ بیا د موسیقي د پاره صرف ریاضت پکار دی، اور سپیشل ستا د لاس چای. زدا چای وکم؟ سرجی کو پر سره ونه خوري. دا وستو دا د موسیقي دای دا تر کول والا دا وستو وګور دی کی موسیقي کی. کم چې تاس دا کړل نه، چا تاس دا کړل، هغه موسیقي زده سول. ته ګوره ونیس، دا دې ته یای باران غزلا ده. سر تاسو ډېر ښایسته گانا وای. تشکر. دا چې دې ستا اعلی ظرفی ده، لیکن زه خاورې هیرې، ته ماته هیرا یا هیرا مین غمای. تشکر. اوس واوره، دا دو دونی چار چول دا په مغرا انداز کې، یعنی تکبر په انداز کې تر وی. ایک دونی دونی دو دونی چار، ایک دونی دونی دو دونی چار، تین دونی چھ، چار دونی آٹھ، پانچ دونی دس. سر چې غمگین انسان، هغه بیا څنګه وای؟ دون دون دو دون چار، ایک دون دون دو دون چار. تو میرا دل تڑپائے گا، وعد وفا کے تو بھول جائے گا. تو نے تو کائی تھی قسم، ہوں گے جدا کبھی نہ ہم. کیسا تیرا وعدہ ہے، کیسا تیرا پیار ہے. السلام علیکم بی بی جی، څه مسئلہ ده، څه مجبوری ده؟ شاویز ماته ولسته یې. اول خو وعلیکم السلام، او دویم دا چې ما غانه یادوله. هو ګرنجوبینا، زموږ د پاره یو استاد پیدا بی بی جی. استادان خو په درزنو دي، چې ډبره را پورته کې نو یو استاد ناست. سر دا بله ډبره پر کښې ده، دویمه ډبره راوه. نو استادان خو ډېر دي، خو ها ما سره د انګلیش یو استاد دی، د انګلیش په سبجکټ کې ډېره ماهره دی، اردو په ډېر ښه طریقه ورته ویلی سي.
ګرنجوبینه زموږ د انګلیش استاد نه دی په کار، زموږ دی استاد په کار دی چې رندارې ته په یو هفته کې ګانه ورزده کړي. صحیح دی بیبی جی، دا خو آسانه کار دی، اٹ از ناٹ از پرابلم، لٹل ورک، معمولی کار دی. دا خبره دا ده چې زما یو استاد دی چې هغه ډېر تیز استاد دی، په یوه هفته کې هغه استاد جوړ سو، نو حساب ولګوه دغه استاد به بیا څنګه استاد وي. نو زه هم د استادانو استاد یم. بیبی جی ته دا راوشه، ته دا بدله ولې زده کوې؟ همسایګان له کوره پسې اخلي که خپل ځان؟ اوه ګرنجه مینا، ته په خبرې چې د ګانو ویلو سره زما سونې شوق دی. بی بی جی ته دا راوښیه، ته کوم راګ زده کول غواړې؟ زما مطلب دا دی سترګې، غوږونه، پښتورۍ، بډوکي، د دې جلا جلا ډاکټران وي، دغه طرح د راګو هم جلا جلا مزاجي وقت هی، ته د کوم وخت راګ زده کول غواړې؟ ګرنجوبینه د راګو بیا د وخت سره څه تعلق وي؟ بی بی جی د راګو د وخت سره ډیر لوی تعلق دی. زه یوه شپه ناست ولم، نو تور شپه وه، نو ما سره ګړیم نه و، ټایم نه و، وخت نه و. زه حیران شوم چې وخت به څه تره معلومم. نو ما باجره واسطه هارمونیم ما شروع کړل، ګانا او راګ راګ چې مو وویلې، نو همسایګان راووتل. هغه څوک دی چې دا درې بجې بدلی بیاي؟ نو ما بی بی جی په یو منټ کې ما ټایم معلوم کړي چې د شپې درې بجې دي. ګرنجبینه په یو منټ کې خو تا دا معلوم کړي چې څو بجې دي، اوس په یو منټ کې ته زموږ دپاره استاد پیدا کړه چې رندارې ته ګانه ورزده کړي. اوهو بالکل، شاوې سم وای. بی بی جی سندره او زړه چې ده د هر چا زده ده، ته دا راته ووایه چې ته زړه زده کوې که سندره؟ دا سندره او په زړه کې ډېر فرق وي، باید دا معلومه سي چې دا سندره وایي که زاړي. ګرنجوبینه ته خبره شانو، که ته سلیټس وایو نو ستا ګانه به په 50 ملکونو کې کتل کیږي. رندار رضیه خاله به خالي ملکونه ګوري، کله به د هغه اوسېدونکي به هم ګوري. ګرنجوبینه زما دپاره داسې ګانه پیدا کړه، داسې ګانه پیدا کا، او داسې ګانه پیدا کا چې په دلربا باندې اور ولګوي. بی بی جی دا ډېر اسانه کار دی. که ته دلربا جی سزول غواړې نه، نو یو شایسته سوټ واغونده، د هغې له مخه تېر سه، بیا ورته وګوره. ورته لګوچ کنه ګلنجوبینه ته ډېرې خبرې مه کوه، ته اوس دی وکړه که یې به خدای سې یو ښه استاس پیدا کړه. نن سبا زه دلربا جی ته بدل زور زده کوم. ګرنجوبینه زموږ د پاره زر استاس پیدا کړه، داسې استاس پیدا کړه، داسې استاس پیدا کړه چې د دلربا د استاز هم استاز وي. سم د ټیک دی صحیح دی، سم د صحیح دی ټیک دی، سارے گاما پادانی آئے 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 آئے